من د مجاهدین یو لوی کاروان ده زمن د عقیدې یو یو ماشوم د نابغه په مسلک روان داسې فکر مکوه چې په دنیا کې یو نابغه و نابغه موجود و هغه د دنیا نه لاړو مفتي نعمان موجود و هغه د دنیا نه لاړو اوس زمن د هغوی غوندې سلګونه او زرګونه خلق څه تیار او څه د تیارېدلو میدان ته را روان او وخت وخت معنی مخکینی علما اتقیا او اسفیا د دنیا نه رحلت کوي رست دنیا تمن تس قیادت ته خلق پکار دی د دې د پاره زمن مدارس او خانقاگان مصروف عمل دی شکر الله سعیهم الحمد لله په کثرت سره مدارس زمن دستار بندیان لري ډیر په کثرت سره زمن خانقاگان خلفا لري من میدان د تسکیه او د تصفیه کې په میدان د علم ظاهر کې په میدان د حفظ او تلاوت او قراءت او تجوید کې الحمدلله په زرها او فاضلین لرو صرف یو خبره هغه دا چې دا عظیم خدمت د چا په عقل چې زمن عقیده سالمه ده که څوک شهید نابغه د دې لارې یو قائد او رهبر ګڼي هغه څوک چې نن دلته راټول دي دا په دې ویاړ نه دي راټول چې څه خلک د حفظ د مدرسې نه فارغېږي دا یو قسم ته په زمن د دې خبرې کې ده چې زمن احترام ته قائل یو د شهید نابغه صاحب شهید نابغه صاحب یو د ویاړ او د افتخار شخصیتو لیکن نقطه کم ده هم زما او تا غونت انسانو هغه هم همدا ما او تا غونت په دغه قران ایمان لرلو په دغه اسلام باندې هغه مزینو لیکن دا کم قران چې نن حافظ صاحب تا تلاوت کړي او تا یاد کړي دي هغه ته دې قرآني آیات او مصداق ګرځېدل او هغه عالم و چې وارثو او د وراثت نخې په هغه کې جوت او ښکاروي ازهر من الشمس چې انما يخشى الله من عباده العلماء نخد خشیت چې په اقشعرار د بزن باندې چې تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله اغه نخې چې د علماء وارثینو په قران کې ذکر شوی دی د استق صورت باندې مصداق که چرته من غواړو چې مشن د نابغه صاحب د مخکې لاړ شي که من غواړو چې د نابغه نه وروسته د بیا زرګونه نابغه جوړه شي که من غواړو چې د دې اسلام دفاع دپاره دې من مدافعین ولرو د دې د غوښتنو دپاره دې من داعیان ولرو که من چرته غواړو چې د حضرت سیدنا مبارک صاحب رحمت الله تعالی علیه دې لوی نسبت ته خدمت وکړو دا قرآن زمن د عمل زده دا قرآن زمن منهج ده په دې به موږ راټولېږو که په دې باندې عمل وي نو بیا به د زمنګا آینده قشر او آینده خلکو دپاره په زرګونو نابغه نو دا نور وزرجر شي دا داسې مه وایه چې بایزید اوبو طرف هر کې در وسته چنان شد بایزیدی تیګرس داسې فکر مه کوه چې په دنیا کې یو نابغه و نابغه موجود و هغه د دنیا نه لاړو مفتي نعمان موجود و هغه د دنیا نه لاړو اوس زمن د هغوی غوندې سلګونه او زرګونه خلق څه تیار او څه د تیارېدلو میدان ته را روان دي متوجه به یو دې خبرې دپاره چې څه خلق خدای خاص کی الله یجتبی الیه من یشا ویهدی الیه من ینیب خدای پاک څه خلق خاص کوي د هغوی د قرآن د آیات او مصداق ګرځي تاسو نابغه صاحب قتلې تاسو مفتي صاحب نعمان قتلې دي تاسو زمن د اهل سنت والجماعت دا مدافعین قتلی موجوده مدافعین زمن شهدا زمن موجوده داعین د اهل سنت والجماعت د عقیدې د پاره او مدافعین د اهل سنت والجماعت د عقیدې تاسو قتلی چې دا مستاخت لا يخاف لو متلا امن دي دوی ته هیڅ ملامت کنندا
د ملامتې پروا نه کوي. هر قلب عقور چې په دې عقیدې باندې د دلالت او د ګمراهۍ په صورت باندې حمله کړې ده، دوی لکه بنیان مرصوص یا سیف من سیوف الله راوتلي د هغوی مقابله کړې ده. مخالفين ده طريقي عاليين قشبندية، لا مخالفين ده تصوف او ده احسان، لا مخالفين ده حالات ده صوفية ده واوري جستاسو سربراهان حرقوس، ستاسو سربراهان زلخويسرا، ستاسو مشان ابن تيمية، ستاسو اصول محمد بن عبد الوهاب النجدي، يا ستاسو اصول ابو الاعلى مودودي، يا غلام محمد قادعني، هر ضال مدل شرا وتلده اهل سنة والجماعة او صوفية كرام ده اغوي مقابلة وردانوار كرده. تكبير تكبير تكبير. بس ياد ولرا كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة، منغا دا شهيدانو يولوي كاروان لرو، من دا مجاهدينو يولوي كاروان لرو، زمن دا عقيدي يو يو معشوم دا نابغة مسلك روان ده، زمن دا عقيدي يو يو ألك يو يو طالب يو يو مشر ده دا كمسر لا تاني غشكري نويريغم، کمی سر له تانی غوچ کړي نو ریګم، مالا وخت په اسلام ور کړی سر دا، ناره تکبیر ناره تکبیر. محترم سامعین، یاد ولر چې نابیا داعی د دین اسلام دی، داعی ولر د جنت ته دے، یو لوی مدافع و دا عقیدی دا اہل سنت والجماعت دے، دا قرآنی آیات و مستا گرزے دلے ہو دے، خلق وحدت ترا غختل تبای دا غیب نقش قدم لاش، خلق دا تفرق بازین وساتی، تبای مدافع دا عقیدی دا اہل سنت والجماعتی، تبای مدافع دا اہل اسلام وی، تبای دا صحابہ کرام و مدافع و گرزے، تباعد عصمت او دا عزت دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدافع وگرزے. اے طالبہ، اے عوامہ، اے مخلصہ، اے متوسلہ دا نابغا، اے آغا ار آغا سوکا چتا دا عقید تقاریل و دا تحاریل نفیدہ و چتا کردہ، ستا عقیدت موجود دے، مردانوار را پاسے گا، لارد جہاد اختیار کا، پخپل جب جہاد وکا، پخپل تور جہاد وکا، پخپل کرو وڑو او پو اسوی بان جہاد وکا. راشا دا نابغا مشن مخ کے بوزا، اغا نابغا چا دا دی عقیدی دا پارا پر دانوار اچھا چلو، اغا جرعتناک آواز، اغا دا زمری غنت آواز، اغا یو وطلی تورا چا دا عقیدی دا اہل سنت و جماعت دا دفاع دا پارا اچھا چلو، تی باید حقیقی وارث وگر زگی. لیکن دا دی وراثت دا پارا دا علم ضرورت دے، دا دی وراثت دا پارا دا تقوی ضرورت دے، دا دی وراثت دا پارا تا تا دا تسکی او دا تسفی ضرورت دے. یاد وساتا ننچ چاہتا عقیدہ لری، ننچ چاہتا تا پا عقیدت قائلی، دا ہر سا اغی دا مبارک سے رحمت اللہ تعالی علیہ دا سینین حاصل کری دی. متوجہ وسا دی خبرتا چی نعمانی فضلی زانتا فضلی پا دے وجہ ویل چی علم میں حاصل کرے ندے پا فضل دا خود پاک ماتا ملا وشو بے دے. او یاد اساتا پا دی خبر باندی، متوجہ وسا دی خبرتا چی نابغا چی خلق دا خلق طول نابغا سے پیجن زماو دا غیلک دوار شمتوم لاندی والی تیرا شوی نمیلاد شریف پا محفل کی میرا پاسو ولو شوق مداو چیز پا خبر پاسی گم دا دنوم زواخ لام نو چیز پاسی دم دماتی ویر چی خیر دے تا خومی ملگر ای زما سر صفات موائی مالنا زما پا ذہن کی او صفت دے زیوائی ما کتا پی خپش شما تو وائی کتا خوشال شما وائی زا چپاسی دم ماویل زوس بیان تا اغا چوک را غارم چوک چی دا مبارک سیب دا دعا و مصداق دا ورجل ما تیر واللہ هم دا غیو صفت ما تا بست یادو ساتا
چې نابغه نه نابغه جوړ شوی دی د مبارک صاحب په نظر باندې جوړ شوی. نعمان فضلي که نعمان فضلي و مجاهد و د مبارک صاحب په نظر باندې شوی دی. نن دغه مدافعین د اهل سنت والجماعت چې څوک د سلسلې عالیه نقشبندیه سیفیه سره تعلق لري دا خلک د مبارک صاحب په دعاګانو باندې رنګ شوي دي. دا خلک اهل د تصوف دي. دا خلک د عقیدې د اهل سنت والجماعت دي. یا نور دلته مشایخ چې د نورو طرقو سره دي یا که د طرقو نه بغیر خو لیکن مدافعین د اهل سنت والجماعت دي. یاد وساته چې دا خلک ټول اهل د عرفان دي. دا اهل د تصوف دي. که کله ته د عمل میدان ته راوځي نو تا ته به د تزکیې او د تصفیې ضرورت وي. ته به د نبي علیه الصلاة والسلام د هغه لوی وراثت دپاره چا ته چې نابغه مسن چلولی دی چا چې د ناب چشي دپاره چې نابغه خپل ژوند ورکړی دی دا یاد وساته چې هغه لاره د یزکیکم ده د یعلمکم الکتاب ده او د حکمت لاره ده. دا درې واړه لارې به راخلي. ستا د تزکیې او د تصفیې لاره به په تصوف باندې روانې. ستا د تعلیم د کتاب الله لاره به په مدرسې باندې روانې او ته به د قائدینو په توجه باندې او د هغوی په تربیه باندې په هغه لوی برتبې د حکمت باندې قائمېږي. بیا به ته د نابغه مشن مخکې بوځې. بیا به ته د نابغه لاره په مخ باندې بوځې. بیا به ته د اهل سنت والجماعت د عقیدې مدافع ګرځېږي. بیا به ته د الله رب العزت د دې لوی دین د اعلاء کلمة الله دپاره مردانه وار پاسېږي. ته به طالب العلم یې. ته به مجاهد یې. ته به قائد یې. ته به صوفي یې. ته به مشر یې. ته به قیادت د دې علماوم کې. ته به قیادت د طلباوم کې. ته به قیادت د ملکم کې. دا هر څه په هغه وخت کې دي چې ته به په حقیقت د وراثت باندې مشرف وي چې هغه به تزکیه تصفیه وي چې هغه به تعلیم د کتاب الله وي او هغه به حکمت وي. که چېرته پکې جامع شول تاسو به دا مشن په مخ باندې بوتل شي. پس یاد وساتئ چې زموږ د جلسې لوی اړخ هغه خپل عقیدت دی چې موږ یې نابغه صاحب سره لرو. دا زمان یو عقیدت دی یو احترام دی چې موږ یې لرو او دا احترام صرف او صرف په دې باندې دی چې هغه زمان په دین او په اسلام او په شریعت کې یو لوی سړی و. بس دا د هغې شرافت دی. نور هغې څه د دنیا لوی خبر ترتیب نه لرلو. هغې په دنیا کې څه لوی منصب نه لرلو. دا منصب صرف هغې ته د دین په وجه باندې حاصل شوی. زه او ته که چېرته دا منصب غواړو او یا زه او ته عزت او احترام د دنیا او د آخرت غواړو هغه په دین کې دی. راشه په دین غیرت وکړه. خدای به په تا باندې غیرت وکړي. نابغه په دین غیرت کړی دی. خدای په هغه غیرت کړی دی. که تا په دین غیرت وکړو خدای به در باندې غیرت وکړي. من کان لله کان الله له. څوک چې د خدای شول خدای د هغې دی. هغوی ځان خدای ته ورکړو. خدای د هغوی هر څه د دنیا او د آخرت برابر کړه. الله رب العزت دی موږ په منصب د وراثت باندې فائز وګرځي. رب العزت دی موږ ته توفیق راکړي تر څو لاره د نابغه لاره د نعمان شهید بالعموم او بالخصوص لاره د مبارک صاحب رحمت الله تعالی علیه تعقیب وصلی الله تبارک وتعالی علی خیر خلقه ونور عرشه محمد.